السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوږو شاګردانو هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. خوشحاله یم چې نن یو ځل بیا تاسو ته د اووم ټولګي د فزیک په دویم درس کې حاضرېږم. نو تاسو به تېره ورځ درس کتلی وي او یو ثبت یې ترلاسه کړي وي. نن ورځ بیا راځو، موضوعګانې ودې د اووم ټولګي د فزیک د دویم درس د اوږدوالي واحد ده، د وخت واحد ده، د کتلې واحد ده. په دې باندې به خبرې کوو او تاسو ته به خپل معلومات وړاندې کوو. که زموږ چینل مو سبسکرایب کړی نه وي، چینل سبسکرایب کړئ تر څو تاسو ورڅخه د مختلفو ګټورو ویډیوګانو څخه برخمن شئ او زموږ د ویډیوګانو لینکونه هم د ملګرو سره شیر کړئ تر څو نور شاګردان هم ترې برخمن شي. نور وخت نه ضایع کوو، راځو خپل درس ته. زموږ د مضمون چې ده د اووم ټولګي فزیک ده او موضوع ده د اوږدوالي واحد، د وخت واحد او د کتلې واحد. په تېر درس کې تاسو ته موږ د اندازه کولو هغه اهمیت او د واحدات مو تاسو ته وښودل او له هغې جملې څخه تاسو ته موږ کمیتونه مو وښودل چې کمیتونه په دوه ډوله دي. یو یې اصلي کمیتونه دي، یو فرعي کمیتونه دي. اصلي کمیتونه یې کمیتونو ته ویل کېږي چې په تعریف کې د نورو واحداتو څخه کار نه وي اخیستل شوی، یعنې په یوازې ډول سره استعمالیږي. او فرعي کمیتونه چې دا هغه کمیتونه دي چې په تعریف کې د نورو کمیتونو څخه ګټه اخیستل کېږي. اصلي کمیتونه لکه مخکې ما وښودل درته، لکه سورغه شو، وخت شو، کتله شوه، فاصله شوه، دا چې اصلي یا اساسي کمیتونه دي. فرعي کمیتونه لکه سرعت شولو، تعجیل شو، قوه شوه، ټول فرعي کمیتونه دي. دغه وروسته بیا چې دي بیا واحدات دي. واحدات هم په دوه قسمه دي چې یو یې اصلي واحدات دي، بل یې فرعي واحدات دي. اصلي واحدات چې دي د هغه واحدات ته ویل کېږي چې د اصلي کمیتونو لپاره استعمالیږي. لکه مثلا د کیلوګرام، مثلا هغه چې دا کتله یو اساسي کمیت ده، نو واحد چې ده کیلوګرام ده. نو کیلوګرام چې دی ته موږ واحد یلی شو، نو کیلوګرام چې ده یو اصلي واحد ده. داسې لکه مثلا په متر بر سکند، لکه متر بر سکند که چې ته موږ وښیو په فرعي واحد فرعي کمیتونو کې متر بر سکند چې ده دا د سرعت واحد ده. سرعت چې ده دا سرعت یو فرعي کمیت ده او واحد چې متر بر سکند ده. نو متر بر سکند ته فرعي واحد ویل کېږي. او دا باندې پرون غږېدلي وو. د نننۍ ورځې زموږ موضوع ده د اوږدوالي واحد. لکه څنګه چې اوږدوالی، وخت او کتله درې واړه چې دي اصلي کمیتونه دي، نو په دې باندې غږېږو چې واحدات څه دي او څه مقصد و معنا لري. لومړی راځو د اوږدوالي واحد. په اس آی یا نړیوال سیستم کې، اس آی یا نړیوال سیستم په څه معنا؟ درې قسمه واحدات موجود دي، د واحداتو سیستمونه موجود دي چې ورته اس آی یا نړیوال سیستم ویل کېږي، بل ته یې چې دا میټریک سیستم ویل کېږي، میټریکس، او بل ته یې اف پی اس یا امریکا سیستم ویل کېږي. اس آی سیستم، میټریک سیستم، اف پی اس سیستم. دغه دوه سیستمونه چې دي دغه د اووم صنف د سابع کې څه هم چې میټریک د اس آی سره په ام کې اس د میټریکس ډولونه دي. دلته تشریح کوو، دې صرفي نظر کوو. دلته د اووم صنف مطابق یوازې اس آی سیستم راخلو، دا په راتلونکو نورو د صنفونو کې به تاسو تشریح شي. د دې څخه اوس صرفي نظر کوو. درې قسمه سیستمونه تاسو ته ما دومره واضح کړل. نو د اوږدوالي واحد په اس آی سیستم کې، اس معنا سیستم، آی معنا انټرنیشنل، سیستم انټرنیشنل نړیوال سیستم. په نړیوال یا اس آی سیستم کې د اوږدوالي واحد چې ده میټر ده. اس آی سیستم کې د اوږدوالي واحد چې ده میټر ده، چې د انګلیسي د ایم په توري ښودل کېږي. د ایم په توري ښودل کېږي او په څه شي اندازه کېږي؟ په اوږدوالی په متر باندې. یعنې په اس آی او علماو چې په دې باندې اتفاق کړی چې موږ به فاصله په متر باندې اندازه کوو. متر چې ده د څه شي سره مساوي ده؟ د ځمکې د قطب او د استوا د کرښې ترمنځ 10 میلیونمې برخې ته متر ویل کېږي.
د ځمکې د قطب او استوا کرښې 10 میلیونۍ برخې ته دا و د متر تعریف چې د ځمکې د قطب او د استوا د کرښې ترمنځ 10 میلیونۍ برخې ته متر ویل کېږي. یعنې که چېرته د ځمکې ځمکه فرض کړو یوه ځمکه فرض کړو د ځمکې د قطب نه مثلا دلته یوه استوا کرښه یوه فرضي کرښه ده. استوا کرښه یوه فرضي کرښه ده، حقیقت نه لري خو یوازې فرض شوې ده. نو د دې ځای څخه تر دې ځای څخه کوم فاصله چې ده د ځمکې د قطب نه د استوا کرښه که چېرته دا فاصله موږ په 10 میلیونه برخو باندې وویشو 10 میلیونه برخو باندې 10 میلیونه برخو باندې وویشو یوې برخې ته یې متر ویل کېږي. یعنې متر مساوي کېږي 1/10 میلیون یعنې د متر د ځمکې د قطب او د استوا د کرښې ترمنځ 10 میلیونۍ برخې ته متر ویل کېږي. دا په دا معنا شوه. متر چې ده هر کله چې علماو په دې باندې اتفاق شول چې موږ به فاصله په متر باندې اندازه کوو، نو دوی دې لپاره یوه د ځمکې د قطب او استوا کرښې ترمنځ دا اندازه ورته وټاکله. نو دوی دې لپاره یوه معیاري آله جوړه کړه، یوه معیاري نمونه جوړه کړه چې دغه نمونه چې ده د فرانسې د سیوس څخه د وحدت په موزیم کې ساتل کېږي. دغه متر چې ده 3 کیلوګرامه وزن لري او 1 متر اوږدوالی لري، 1 متر پنډوالی لري او 1 متر سور لري. 1 متر اوږدوالی لري د معیاري متر چې کوم ده فرانسه کې ساتل کېږي، او 1 متر پنډوالی لري، 1 متر سور لري او 3 کیلوګرامه وزن لري. دغه متر د فرانسې د سیوس د ښار د وحدت په موزیم کې ساتل کېږي. نو دا و د اوږدوالي واحد چې ما تاسو ته په اړوند معلومات درکړل. او اوس راځو د وخت واحد ته. وخت واحد باندې خبرې کوو. راځو د وخت واحد ته. د وخت واحد ثانیه ده یا سیکنډ هم ورته وایي. د وخت واحد سیکنډ ده. د دې لپاره کومه فزیکي اله نشته، لکه څنګه چې مخکې ما وویل چې دې لپاره معیاري د اوږدوالي لپاره یوه معیاري اله جوړه شوې ده، یوه معیاري اندازه چې په فرانسه کې ساتل کېږي. نو د وخت لپاره یوه فزیکي اله نه ده جوړه شوې. په دې باندې یوازې پوهانو اتفاق کړی دی، یوه اندازه یې ورته ټاکلې ده. یو سیکنډ څومره وخت ته وایي؟ د یوې شپې او ورځې 4,400 برخې ته سیکنډ وایي. یعنې سیکنډ مساوي کېږي 1/4,400. یعنې که چېرته یوه شپه او ورځ په 4,400 برخو باندې وویشو، یوه شپه او ورځ یوې برخې ته یوه ثانیه ویل کېږي. لکه څنګه چې یوه ورځ چې ده ون ډے دا 24 اور سره مساوي ده، 24 ساعتو سره مساوي ده. او یو هاور چې ده، یو ساعت چې ده، دا بیا مساوي ده د 80 منټ سره. او یو منټ چې ده دا مساوي ده د 80 سیکنډو سره. دا د 80 سیکنډو سره مساوي ده. او دا چې ده یوه ورځ چې ده د 8,400 سیکنډو سره هم مساوي ده. لکه مخکې چې ما وویل ون ډے یعنې یوه ورځ مساوي د 24 ساعتو سره ده، او دا د 8,400 سیکنډو سره هم مساوي ده. او یو ساعت چې ده د 80 منټ سره مساوي ده، 80 منټه. او یو منټ چې ده د 80 سیکنډو سره مساوي ده. نو دا د وخت واحد. باید وخت تشریح شي چې وخت څه ته وایي. وخت په سمه تعریف څه ډول ده؟ د وخت تعریف داسې کولی شو چې د مسلسلو شیبو دوران ته وخت ویل کېږي. د مسلسلو شیبو دوران ته وخت وایي. دا د وخت تعریف ده. د مسلسلو شیبو دوران ته وخت وایي. یعنې څومره مسلسلې شیبې چې تېرېږي که نه، چې تسلسل سره روانې وي که نه، چې منځ کې کومه وقفه نه رسي، د مسلسلو شیبو دوران ته وخت وایي. د وخت لپاره تعریف دی.
نو دا د وخت واحدات چې ما تاسو ته وویل چې د وخت واحد چې ده سیکنډ ده. سیکنډ څه شي سره مساوي ده؟ د یو په شپږ ته د 200 برخې سره مساوي دی. یعنې د یوې شپې او ورځې شپږ اتیا زره 400 برخې سره مساوي کېږي. اوس راځو د کتلې واحد ته چې د کتلې واحد څه شی دی. دا ټول کوم هغه چې دي تاسو ته کوم واحدات چې ښایم دا ټول په اس آی سیستم کې دي. ټول تاسو اوس په اس آی سیستم کې لګیا یم او اوس کې اس آی سیستم تشریح شوی دی. د کتلې واحد په اس آی یا نړیوال سیستم کې څه کیلوګرام ده. په اس آی یا نړیوال سیستم کې د کتلې واحد څه ده؟ د کتلې واحد په اس آی سیستم کې کیلوګرام ده چې په انګلیسي کې تورې څخه ښودل کېږي. په انګلیسي کې ښودل کېږي او کیلوګرام ورته ویل کېږي. د کتلې واحد ده په اس آی یا نړیوال سیستم کې. د دې معیاري اندازه چې د کوم معیاري اله چې د فرانسې د سیوس څخه د وحیداتو په موزیم کې ساتل کېږي او دغه اله چې ده د 90% پلاتین څخه جوړه ده. د 90% پلاتین څخه جوړه ده او د 10% ایریډیم څخه جوړه ده. دغه اله د کیلوګرام معیاري اله کومه چې په فرانسه کې ساتل کېږي دغه د 90% پلاتین څخه جوړه شوې ده او د 10% ایریډیم چې دغه دواړه یو الیاس جوړوي. دا مقصد دغه شو چې دغه اله چې د یو الیاس څخه جوړه ده. د پلاتین او د ایریډیم د الیاس څخه جوړه ده. په دغه الیاس کې 90% پلاتین کې دي 10% ایریډیم کې دي. نو دا د کتلې واحد ده په کېجي سره ښودل کېږي په اس آی سیستم کې. که څوک مونږ پوښتنه وکړي چې د کتلې واحد څه شی دی، د کتلې واحد کیلوګرام ده. نو دا و د نن ورځې زموږ درس چې ما تاسو ته وړاندې کړلو او د نن ورځې درس په همدې ځای پای ته رسېږي. نو د خدای په امان.